دا دي قازاقستان دي الماتا كده سيو جاي ده لك دي مونجا يبغمان صحا خلق اكثر ان ترازي وطلونو تا ده وجه خوراكونا كوي دا بورتا منطقة دا غاسي زي لك يبغمان صحا لك دي قرغي صحا دا غاسي عادي صحا ده بيال تا بورتا منطقو كي سكيتين كي دا بيني دا بورتا منطقة دا غاسي دي دا بو بووري كي بو سرلي كي ډیره خایسته منطقه وي ځکه ټول شین ده او ډیره خایسته فضا به وي دلته نو اوس واوري دي خلک اکثره دلته سکیټنګ لپاره راځي پورته منطقه کې یوه جای ده خاص دی دغه سکیټ لپاره جوړ سوی ده دا خایسته منطقه ده ځکه تاسې